اکثر نو ماته میسج کوي او ډیر خفګان ښکاره کوي چې ولې الله سبحانه وتعالی زما دعا نه قبلوي، او زه غوښتل مې چې یو جنۍ سره واده وکړم، هغه جنۍ اوس بل چا سره واده کړی دی، نو په نتیجه کې نزدې هغه دین هم پرېښی و. دا د درد نه ډکه خبره ده چې موږ مسلمانان دونه په حکمت باندې نه پوهېږو او دومره بنیادي علم نه لرو چې موږ کله دعا کوو زموږ دعا سره څه شی کېږي. زه غواړم تاسو ته دو ټکو باندې خبرې وکړم او ډېر عادي ټکې به انشاءالله. یو دا ورور په عمر سره تجربه سره ته خپله هوښیار شي. زه برته خپله قصه وکړم. ما خپله غوښتل یو جنۍ سره واده وکړم، لیکن هغه زما واده ونه شو. ټول فامیلي مې راضي وو، دو جانبین، لیکن ونه شو. او زه په هیڅ دلیل پوه نه شوم چې ولې دا کار ونه شو. لیکن نن سبحان الله زه په هر مانځه کې دعا کوم چې ښه ده چې ونه شو. زه ولې دا پاک وایم؟ ځکه زه پوهېږم چې هغه شی نو څونه مشکلات زه مخامخ شوم. همداسې الله سبحانه وتعالی زه ډېر نور شیان نه ساتلی یم. ما غوښتل ډېر نور کارونه وکړم، لیکن یو هم ونه شول. لیکن نن چې زم او هر یو صفر سره جنګوم، زه پوهېږم چې ښه وشو چې هغه ونه شو، کنه زه به نن دلته نه وم. زما وروره خور، تاسو یو انسان چې زموږ محدود ذهن دی، محدود هم سترګې دی، محدود هم عقل دی، محدود هم حکمت دی، نو څنګه کولی شئ الحکیم سره تاسو مقابله کوئ؟ څنګه الله سبحانه وتعالی ولې سوال کوي؟ حتی ځکه په صحیح حدیث کې موږ ته راځي چې موږ کله دعا کوو دعا زموږ ته بیرته نه راځي. دعا سره درې شیان کېږي. یو، که تا ته الله سبحانه وتعالی خیر ګڼلی وي درکوي درته. دویم، یا ځان سره ساتي چې کله درته په خیر وي هغه وخت کې درکوي څه چې تا غوښتي دي. دریم، چې کله تا ته په ګټه نه وي بدل کې تا اجر درکوي. لیکن ته نن نه متوجه شه خپل ژوند سره، لاړ شه پنځه کاله شاته وجنګوه دا ژوند دی، هر یو ډاډ سره یو ځای کا، ته به په دې مطمئن شې چې دا بستان بستان فلان فلان کارونه ښه ده چې ونه شول. الحمدلله، ځکه نن ستا حکمت پرې کار کوي، لیکن په هغه ورځ یې کار نه کوو. موږ کله نه غواړو مکتب ته لاړ شو، لیکن مور پلار موږ زیات باندې فشار راوړي. کله وهي په یخ کې او ګرم کې مکتب ته لیږي، لیکن چې کله موږ یو عمر ته رسېږو بیا مور پلار پخې مچو کوو چې بارک الله فیکم، تاسو لا اجر درکی چې موږ مکتب ته ولېږو. نن زموږ دا حال دی. نو په همدې شکل تاسو باید خپل ژوند هر حالت وګورئ. ابن القیم الجوزیه رحم الله تعالی هغه وایي چې د مسلمان هر حالت ښه دی، که هغه باندې خیر راځي باید شکر وباسي، او که چېرته په شر راځي نو صبر دې وکړي. او دا حدیث هم دی. نو زما ورونو خویندو، که تاسو اوس په یو مشکل کې هستئ، یو کار هم نه کېږي یا هم دعا نه قبلېږي. موږ ته اکثر خلک میسج وکړي چې ما ته دعا وخی زما دعا قبول شي، نو په دې پوه شه دلته غټ حکمت دی. او هیڅکله امید لاسه مه ورکوئ د الله سبحانه وتعالی، ځکه چې کله امید لاسه ورکو دا یو ګناه کبیره ده. زه غواړم دې ویډیو نه بعد ته پنځه کاله خپل ژوند وجنګی، او بعضې کارونه چې نه دي شوي هغه منطق یې وګوره او حکمت یې وګوره، انشاءالله یو مثبت نتیجې ته راځي. نو هیڅکله نا امیده کېږئ مه، او خپل دعا جاری ساتئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.